د سپین بولدک چمن لار پر دې لار هر ورځ نه یوازې زرګونه مسافر تګ را تګ کوي، بلکې زرګونه نور ماشومان، ځوانان، ښځې او آن عمر خوړلو کسانو هم هر ورځ د کاروبار په موخه د یادې دروازې دواړو خواو ته تګ را تګ کوي. دې کاروباریانو ته په سیمه ییزه لهجه لغړیان ویل کېږي چې هر ورځ د چمن او سپین بولدک پر دروازه د مسافرو توکي په شا او یا په لاسي کراچۍ کې دواړو خواو ته لیږدوي. د لغړیانو له ډلې 15 کلن محمد خان دی. هغه د خپلې کورنۍ د ګټې وټې یوازنی کس دی چې دې سخت کار ته یې اوږه ورکړې ده. دی وایي ډېر کله پر دې لار نه پرېښودل کېږي او آن سوداګریز توکي هم ورڅخه اخیستل کېږي، خو په دې وروستیو کې دا لاره نوره هم سخته سوې ده. ورځې کله دوې پیرې کړو، کله درې پیرې کړو، په درې سوه، په پنځه سوه، او کله یوه وکړو، کله درې وکړو. خامخا دا حکومت سختي هغه مې نه پرېږدي. دا کپړه او دا شی بند دي، مثال دروازه باندې کله دوې جمعې جمعې پوره چټي د مکمله لغړیان د نیمه زما کور په چمن کې دي. د ګرده څلور سوه روپۍ پیر د نیمه کورونه په بولده کې په شهید کې دي. زموږ کور څه دی په چمن کې دی، او دلته مې کور هم دي، د کاګان کورونه دي. لغړتوب کوو، په چانس کې بیا موږ نه سو رکلی. د چمن او سپین بولدک ترمنځ له پاکستان سره پر دروازه نږدې 2000 کسان د لغړیانو په نوم کاروبار کوي چې آن معلولین هم پکې شامل دي. نجیب الله چې یو معلول دی او پر دې لاره هر ورځ په لاسي کراچۍ کې د مسافرو توکي انتقالوي، وایي په دې وروستیو کې د لارې د سختېدو سره سم د دوی کاروبار هم کمرنګه شوی دی. بس دا ګاډي پریمان چلوي، دوه نفره یو، بس 2500 کاروبار کو سر خلاصو د ورځې بس یوه پیره کېږي. نور اجازه مو نشته او کېدای مو نسي، رشتي ډېر رشتي. بس د ورځې 2500 بالا نور نسي ګټلی. دغه سوداګریز توکي چې د کرښې یو بل طرف ته لېږدول کېږي مالیه نه پرې اخیستل کېږي، خو ډېر کله دغه کسان غیر قانوني توکي هم یو بل لوري ته وړي. مسولین وایي په ناقانونه توګه د توکو وړل او راوړل جرم دی او دوی یې د مخنیوي هڅې پیل کړي دي. چونکه دلته دواړو طرفو ته اوبه نشته، بل کاروبار نشته، که د چمن خلک دي که د بولدک خلک دي، د هغو د هغه روزګار دی. نو زموږ د سروې مطابق د 10000 څخه تر 2000 پورې کسان دو طرفه اوړي او راوړي د لغړیان په نامه باندې. ټول هغه څه اړیي چې هغه ممنوع الخروج نه وي، او ټول هغه څه راړیي چې هغه ممنوع دخول نه وي. له تیرو څو کلونو راهیسې د سپین بولدک چمن پر دروازه د مسافرو لپاره د تګ راتګ لارې سختې سوي، چې ورسره سم د چمن او سپین بولدک پر دروازه یې د کاروباریانو کار او روزګار هم کمرنګه کړی دی. راس ملسمان، شمشاد نیوز، کندهار.